ښه نو یو بل پوښتنه مې هم درلوده نو دا سړي که قرآن شریف نه زده چې دغسې لږ لږ یې زده وي وایي کوم مشکل خو نه لري څنګه ده دا قرآن شریف چې چا سم نه یې زده چې وی وایي کوم مشکل خو نه لري ورته یو څه تخنیکي ستونزه لرو هیله ده چې تخنیکي همکاران یې راته حل کړي البته دلته له ما سره ده ښه نو راځو د بل محترم ورور پوښتنې ته چې د انځرګل صاحب له سروبي نه اړیکه راته را سره نیولې وه او پوښتنه یې کوله چې یو چا امامت یو امانت خبره امانت را سره ایښی و نو هغه شیریني وه شیریني امانت کې ښودل او شیریني کې راته کې ایښې وه لنډه ده چې هغه خوړلې وه نو محترم وروره سړی ته در معلومېده چې مسلمان مؤمن او ښه سړی و او طبعا مسلمان و نو د مسلمان حق خوړل شوی ترېنه پاتې شوی ده نو بیا راغلی هم نه ده درک یې هم نه لګېږي نو ته به ګل ګلالی حساب به ورته وکړي چې څو روپۍ مال و هغه نو هغه مال به راواخلې څه شي به پرې وکړې حساب به ورته وکړي هغه پیسې به راواخلې په جومات کې یا پله کې یا په سړک کې دا به ولګوي یا مدرسې ته ورکړه یا کوم دارالحفاظ ته ورکړه نو اجر او ثواب یې په هغه پسې وبخه هلته به خلاصې کړي غاړې دې کلکې باندې دي ښه بله پوښتنه یې دا کړې وه چې سهیل صاحب له سروبي نه اړیکه نیولې وه دا یې پوښتنه کوي وایي سود حرام ده که نه نو محترم وروره نه پوهېږو چې تا ته څومره پورې تعلیم کړی ده او څو کلن یې سود خو په د قرآن په الفاظو سره حرام ده او سودخواره ته الله ده چې اعلان کړی ده د جنګ اعلان کړی ده چې فاذنوا بحرب من الله نو سود بالکل حرام عمل ده او په کبیره ګناهونو کې راځي طاووس صاحب له سروبي نه اړیکه نیولې وایي شیعه ته د کافر ویل څنګه دي نو چې څوک کافر ورته وایي هغه به دلایل لري بېدلیله خو څوک چاته کافر نه وایي دا اختلاف په نورو ځایو کې ډېر زیات او هغه خلک چې کافر ورته وایي هغو ډېر دلایل را جمع کړي دي نو ډېر شیونه لري او ډېر داسې موارد شته چې هغوی را جمع کړي دي لکه پاکستان کې دا مسله ډېره زیاته ده او هغوی ورته کافر وایي یوه ډله ده چې صفای صحابه ورته وایي نو هغوی کتابونه چې وګوري او د دوی کتابونه سره مقایسه کړي نو هغوی چې کافر ورته ویلي دي په دغو دلایلو یې ورته ویلي دي اما موږ نه کافر ورته وایو او نه نګه مسلمان ورته وایو سمه ده سعادت خان صاحب له خوست نه اړیکه نیولې که چېرې یو سړی ووایي چې واده مې وکړ او خوښ مې نه شو نو طلاق دې وي راباندې نو بس بیا په طلاق کېږي چې خوښه یې نه شوله بیا نو چې ورسره کوي انځري باباجي صاحب ته وایي څوک ورغلي یو ډېر لوی بزرګ تېر شوی هغه به وایي د ورځې یو لک وارې لا اله الا الله ویلې بیا به وایي ماښام چې کېناسته خوله به یې داسې په سوک ویل او په څاپېډه به ویلې چې څه دې کړي دي نن نو وایي څوک ورته راغی چې جي دوه راته وکړو وایي څه دپاره وایي ښځه مې مونځ نه کوي چې عادي خو دې نه ده خو ویې شړه کوي چې مونځ نه کوي نو چې خوښه یې نه شوله په مخه یې ښه نو بس د مشروط دا ټکی ایښی او خو که یو پوښتنه ترې وشي چې ماما تا چې دا خبره له ځان سره کړې وه نو کوم ټکی دې پکې ایښی و که سلاسه نیت دې کړی وي اما که داسې وي چې له ځان سره دې نیت کړی وي بیا هم ترې خلاصېږي نه دا نو بیا داسې لکه سړی چې له ځان سره خیال کوي چې یاره که له دې ځینه روان شوم او کابل میدان نوایي ته ورسېدم هغه تیارې کې به کوښښ به کوم چې په درېیم سیټ کې کښېنم که په اخر کې که په درېیم کې چا پرې نه کړم نو په اخر کې کښېنم نو بیا خو به مجبوري چې په اخر کې کښېني وایي سړي نو چا پوښتنه کړې کوم سړي سره یې کار کوه بیا ورته ویلي چې جي که معاش دې راته جګ نه کړې دا پیسې راته جګې نه کړې نو هغه ورته چې نو څه به وکړې بس په همدغه به کار کوم که نه نو بیا خو چې ورته مجبور شي بېله خبره ده دا وایي چې په اجبار یا اکراه سره طلاق واقع کېږي که نه نو بعضې کتابونه خو لیکلي دي چې واقع کېږي او تر داسې خو پېښه تر اوسه الحمدلله نه ده شوې چېرته خو په اجبار سره طلاق واقع کېږي نصر الله صاحب له غزني اړیکه نیولې دا وایي چې د جومات کې سنت او د فرض وروره جومات یو جومات سنت او فرض پکې نشته که اول صاحب کې سنت کوي که په آخر صاحب کې کوي
او د افغانستان جماعتونه دي د اوړي د ژمي جماعتونه دي یا بعضې جماعتونه دي په منځ کې تخته پرده لګولي سنتو پر چاپ کې وړي چې یو جومات څه بیا ټول جومات ده سنتو د فرضو تخصیصول په جومات کې نه دي په کار څپلۍ ځای په جومات کې معلوم وي او داسې معلوم وي او د سنتو د فرضو خبر ما له تا نه واورېده چې نوې خبره دې راوکړل ښه خالد صاحب له لوګر نه اړیکه نیولې او د خوب په اړه یې پوښتنه کوله نو محترم وروره د خوب علم ډېر لوی علم ده او دا یوسف علیه السلام ته خدای ورکړی یا نور علما کرامو ته ابن سیرین او دې خلکو ته او داسې نه چې موږ اوس خوب درته ووایم هغه د ښځې خوب به ترې جوړ شوی وي وایي سړي خوب لیده چې یوه پښه مې په مشرق وه بله په مغرب وه وایي ښځې ورته چې وایي دا څنګه سره جدا شوی نه دا بدن دې څنګه نه د دوه ټوټې شوی نو بل بیا چاته یو ښه نیک سړي ته ویل هغه ورته چاته خو به دې نه ویل وایي ښځې ته ویل وایي ښځې څه درته ویل وایي هغې داسې ویل وایي ښځې ته دې نه ویل نو کېدای شي ټول جهان بادشاه شوی وای نو خوب تعبیر غواړي او خوب د ځمکې د اسمان په منځ کې وایي زړېږي د سورت یوسف په تفسیر کې سړی چې وګوري نو غلطه معنا چې څوک چاته ورکړي نو ډېر عمر پس که ته نه وي لمسیانو کړوسیانو ته هم هغه تعبیر را پیدا کوي نو بې ځایه چې څوک په یو شي نه پوهېږي ویلی نه دي پکار نو د تا چې خوب به کېدای شي خو څه رقم خوب دی نن سبا افغانستان د خلکو خوبونه هم داسې د کچالو یې خوړلي لاندې غوښه خوړلي غوایي غوښه خوړلې د میوې خوړلې انار او دا شیان نو دا خوبونه سره بل قسم دي ښه نور اکبر صاحب له پکتیا نه اړیکه نیولې وه وخت مو هم کم دی وایي مصنوعي ښه نور وایي چې مصنوعي پښې دي او دغسې تکلیف درته شته بس په ناستې منځ کوه ته معذور یې ستونزه نه لرې او بله پوښتنه یې دا وکړه چې استنجا کې د عورت ښکارېږي مه یې کوه چې ته پوهېږي چې په استنجا کې دومره اړ نه یم او ضرورت نشته نو د سنتو یا د واجبو دپاره ته فرض عمل ما پرېږده شمس الرحمن صاحب له دوبۍ نه د دویم پاسپورټ خبره کړه نو محترم وروره که دا پاسپورټ څوک داسې جوړوي چې هلته پکې لیکي بعضې خلک چې زه مسلمان نه یم نو بیا خو له اسلام نه پکې ووته او که په جب کې نو په جب کې د سړي پاسپورټ کار نه ورکوي دا قوانین خو څه له قرآن له اسمانه نه دي راغلي چې خامخا به یې دی مني که عادي ژوند کوي لکه دا نور خلک یې زموږ افغانستان پاسپورټ په جب کې پاکستان کې ګرځو اما که بعضې خلک د مؤمن نوم پکې بدلوي یا د مسلمان نوم پکې بدلوي حسابیت او نصرانیت دغه شي ته کې نو علماو لیکلي چې بیا له دینه پې باندې وځي او محمد حکیم صاحب له سمنګانو نه سوال چې ملا پسې لمونځ چې سوال کوي نو ښه خو باید ملا صاحب سوال ونه کړي که ضرورت یې لري نو پوهېږي چې مشکل لري تاسې مشکل ورته حل کوي چې تاسې مشکل نه حل کوئ لمونځ خو پسې کوئ مشکله نشته پکې والله معذرت صاحب پوښتنه کړې وه چې شیرخان بنده نه چې سپینو ګیره تورول نو حدیث مبارک دا چې رسول پاک سلام د ابوبکر صدیق رضی الله پلار ته وایي چې غیروها تغییر دې ورکړي نکریزه دې پکې زیاته استعمالوي او په کار نه ده چې دا کار کوي اخري پوښتنه دا چې اسماعیل صاحب وایي ښځې سره چې نکاح یې ورسره نامزاده شوي خبرې ورسره کولی شي مشکله نشته او قرآن کریم چې د چا سم نه زده نو سم دې زده کړي ولې وړکی خو به نه قرآن کریم زده کول پکار دی چې څومره یې زده تلاوت دې کوي ښه د پښتو تلویزیون ډېر درنو قدرمنو عزتمنو لیدونکو تر دې دمه مو د تاسو پوښتنې راواخیستې او ځوابونه له مننه درنه کوو د پښتو تلویزیون نو مشرتابو او همدارنګه ټول همکارانو په خدای مو سپارو السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته لمزه دولت کشتا لندن او چین کی دی ټول مزه دین کی دی ټول